Assalamu alaikum. This is Abdul Karim Himmat from E-Education Afghanistan, your web designing and web development instructor. Under the umbrella of EEA, we are hoping to create a digital knowledge economy in Afghanistan. بسم الله الرحمن الرحیم. راځو ویب ډیزایننګ ته. ویب ډیزایننګ په HTML باندې بحث کوو. HTML کې موږ نن د ټیبلز یو موضوع چې هغه ډېره ریلیټډ د هغې سره هغه ته وایي colspan او rowspan، په دې باندې به بحث کوو. زه لومړی راځم دې ځای نه وینورډ ځان سره اوپن کوم، تاسو ته پریکټیکل وښایم چې colspan او rowspan نه موږ څنګه استفاده کولی شو. تاسو فرق کې زه دلته راځم سمپل یو وړوکی شان ټیبل دې ځای کې جوړوم او زه وایم چې یو نفر ده هغه دې ټیبل کې ډیټا ذخیره کوي، یو آی ډي ذخیره کوي، نیم ذخیره کوي، آی ډي، نیم او بل چې کوم دغه فون نمبر ذخیره کوي. دا آی ډي یو راغی، نیم علي راغی، فون نمبر دلته دی ذخیره کوي دوه دانې، یو دې ځای کې ذخیره کوي او یو دې ځای کې ذخیره کوي، دوه فون نمبر ضروري. نو تاسو وګورئ د یوې رو په مقابل کې باید دوه کالمونه څنګه سره یو ځای شي، یعنې داسې مرج شي. باید دا ځای دا دواړه کالمونه فرض کې انتخاب او لکه څنګه چې موږ دلته کالم دې ځای کې څنګه دا مرج کوو داسې ګوره ښکاري. نو په دې شکل باندې یعنې چې بره عنوان ګوره یو ده فون او لاندې وګورئ دوه فون نمبر دي، دا په څه شکل څنګه ده صورت نیولی شي. او یا هم داسې زه راځم فرض کړه دې ځای کې یو بل دا د colspan کار ده، خو که چېرته یو نفر راشي هغه ووایي چې نه زه داسې کالم جوړوم چې فرض کړه دلته ما سره شی راسي نیم او آی ډي او بل څه چار سره راغله، زه وایم چې دا دواړه کالمونه یې څنګه شي داسې سره مرج شي او د دې په مقابل کې څنګه شي بیا هغه فون نمبرز او وغیره څنګه شي ولیکل شي. لکه فرض کړه زه راځم دې ځای کې دا دواړه سره یو ځای کوم، دلته فرض کړه نوم ولیکل شو څه آی ډي ولیکل شو یا نیم، دې ځای کې دې څه ولیکل شي فون نمبر دې ولیکل شي، خو دا فون نمبر دې د یوه کالم په مقابل کې مخامخ په دوه رو کې راشي. دا دواړه کوم زه دې کې څنګه کوم ازا مارسل راولم، یعنې کالم دې مخامخ ورته یو وي خو فون نمبر دې څنګه شي دې ته دوه ولیکل شي. دا فون نمبر راغی، یو فون نمبر پر دې ځای کې زه لیکم، یو فون نمبر دې ځای کې لیکم. داسې دا دواړه ډېر مهم ټاپکس دي، نن به دې باندې څنګه دا موږ بحث کوو. بس سمپل زه راځم هلته دې ځای نه نوټ پیډ اوپن کوم، نوټ پیډ اوپن شو. د کوډ د سټارټ دپاره د HTML لومړی موږ هماغه د HTML د ټیګ نه استفاده کوو، HTML سټارټ، همداسې HTML دې ځای کې څنګه شو کلوز شو. ورپسې د هیډ برخه ده، هیډ ټیګ سټارټ او د هیډ چې کوم ټیګ ده هم دې ځای کې کلوز شو. ټایټل به هم ولګوم دې ځای کې، ټایټل ته به سمپل زه ولګوم څه colspan and rowspan او ټایټل به هم دې ځای کې څنګه شي بیرته کلوز شو. د دې نه چې ښکته کومه برخه ده مین هغه باډي ده، باډي سټارټ او باډي دې ځای کې څنګه شو کلوز شو. اوس چې کله ټیبل زه جوړوم نو ټیبل د جوړول دپاره موږ څه نه استفاده کوو، لومړی باید هماغه د ټیبل چې کوم ټیګ ده هغه موږ ځان سره د ټایپ شو دلته کې ټیبل سټارټ او ټیبل څنګه شو دې ځای کې ګوره کلوز هم شو. ډیټا چې ذخیره کوو یو رو کې به ذخیره کوو، سمپل زه راځم دلته نه یوه رو ځان سره اخلم د TR په نوم باندې رو سټارټ او دې ځای کې څنګه شو د رو هم باندې شو. اوس د دې داخل کې چې کله موږ ډیټا ذخیره کوو
د ډیټا د ذخیره کول لپاره موږ د څه نه استفاده کوو د ټي ایچ او د ادر ټي ډي نه هم څنګه استفاده کوو فرق اساسا لومړی دی لپاره زه یو عنوان اکرم ټي ایچ او دې ځای کې لیکم نیم ټي ایچ سٹارټ او ټي ایچ دې ځای کې باندې کلوز او د دې ټي ایچ نه ښکته برخه کې یو بل ټي ایچ ځان سره اخلم هغه ځای کې لیکم څه فون نمبر سٹارټ او د ټي ایچ څنګه شو باندې ګوره کدا زه کنټرول اس کم سمپل راځم دې ته ډیسکټاپ راځم او دې ته نوم ورکوم cols.html کدا زه دې ځای چې ته ویزټ کوم دې ساينه د کولز په نوم باندې ما سره ګورل ته پیج جوړ شوی دا ښکاري کله چې دا زه وګورم نو د دې ریزلټ ما داسې شو چې یوازې نیم فون نمبر زه وایم چې د نیم ښکته برخه کې نیم ولیکل شي او د فون نمبر لاندې 2000 فون نمبر څنګه شي ټایپ شي ولیکل شي نو څه کوم سمپل همدلته بیرته زه د کوډ سایل راځم د HTML د کوډ سایل درغم یو رو ما واخیسته دې کې ما هډ او وغیرہ څنګه د دې لپاره ډیفاین کړل او چې کله زه وګورم دلته د فون نمبر 2 راشي ډي ټي ایچ باندې زه یو پراپرټي او سټایل اپلای کوم د څه په نوم باندې د colspan په نوم باندې colspan یې کالمونه څومره colspan ما په کار دي دوانې یعنی د دې وی د فون نمبر ښکته دی دوه ټیکست باکسونه د دې لپاره راشي چې باقي کې بیانوم څنګه ده سوري فون نمبر دې کې ولیکل شي اوس د دې ښکته د دې ټي آر نه ښکته چې کله زه ډیټا ذخیره کوم نو مجبورم یو بل ټي آر ځان سره والم کنه ګوره ټي آر سٹارټ او همدا سي ټي آر په دې ځای کې څنګه کوم کلوز کوم یو ټي ډي خو بزل دواله مدرسه د پاره چې کله ما د نیم ډیپاین کړی دا هغه خبره برخه کې سوال کې شنیم درازم د لیکم ولی خان دا خو د دې ټي ډي لاندې راځي د دې دوه می ټي ډي چې کوم په نم ټي چې کوم په نمبر د دې لاندې ماته دوه ټي ډي ته ضرورت ده نو دوه ټي ډي په ځان سره دلته ولګم پرته یو کې ما په نمبر دا ولګاو او دا ټي ډي کلوز یو بل په نمبر څخه چلته ما کولز په نه خسته ده ټیک شو دا به دې نه څنګه کلوز چې اوس دا کنټرول اس کم او سمپل براوزر تل دراشم براوزر باندې دا زه وګورم تاسو وګورئ چې د دې هغه ریزلټ به اوس موږ له څنګه شو شي کول دا ښکاري نیم ولی خان فون نمبر څنګه یې دوه نه راغلي نو سټایل په باندې مان د اپلای کړي بس یوازې درازم دې د هډ ساحله دې ځای کې اپلای کوم سټایل اپلای کوم سټایل سٹارټ او سټایل څنګه شو دې ځای کې کلوز شو سټایل کې اپلای کوم او په کومو برخو باندې اپلای کوم ورته وایم د ټیبل چې کوم ټیک د پدی همدا سي ټیچ او ټي ډي دی باندې اپلای کوم بارډر څومره 2 پکسله سولید څنګه شي ریډ دا اوس وګورئ چې کله زه سیف ماده زنه تاسو وګورئ دا ریفریش کوم स्टाइल दीजिए कि पूरा वाइप आता था कंट्रोल एस और दीजिए अंदर रिफ्रेश करूँ उसको पूरा बॉर्डर में संग दिया हुआ यानी पूरा ये नेम रहा है तो देख कर तब बरखे किस शेरल 2 फोन नंबर पूरा लान जालन हम दा सिसे कवले शमशीदी द पर पूरा हेड आओ हम वाखलम चलता राजम वेट स्टाइल د دې ویټ څومره یعنی چې د
د هغه سره څنګه شي برابر شي پیج سره کنټرول اس کا 100% کوي د پیج څومره سور ده د دې معموله سور راشي تاسو وګورئ 2 پون نمبر زم نو کچرته وایم چې دا سنټر ته راشي بیا خو سمپل د دې لپاره یو بل پراپرټي اپلای کوم او دې ځای کې لیکم ورته چې څه شي ټیکسټ الاین دا چرته کا سنټر ته کنټرول اس او اوس دې څنګه ګوردا ریفریش دا څنګه شو colspan شو اوس کو وړم چې نه rowspan دی راشي نو بیا به داسې چې د دې به لکه معکوس غوندې به راځي د هغې دپاره به زه سمپل داسې کوم دا د ټیبل ساعت چې کومه ده دا دې ځای نه بېرته ختموم همدې ځای کې تغیرات به راوړم ټیبل دلته را دا سیف کوم او اوس ور دا بېرته ریفریش کوم څه شی نشته ده بس یوازې راځم دلته ځان سره څه جوړوم یو ټیبل جوړوم د ټیبل د جوړولو لپاره ټیبل سٹارټ او ټیبل لاندې برخه کې بخپله بیرته څنګه ده بند شوی هم ده کلوز شوی هم ده سمپل داسې کوم چې کله وغواړم rowspan نه زه استفاده وکړم زه راځم فرض که دې ساعت کې ځان سره لګوم یوه رو اخلم TR په نوم باندې رو سٹارټ او همداسې رو څنګه ده بیرته په دې ځای کې کلوز رو سٹارټ او رو کلوز یوازې دې ځای کې ځان سره لګوم څه نیم ټیچ ځان سره اخلم او ټیچ کې څه لګوم نیم د دې ټیچ لاندې یو ټي ډي اخلم دا نوم دې هم ورته مخامخ همداسې راشي ځان سره لګوم فرض که ولی خان او دې ځای کې دا ټي ډي بیرته بنده ګوره ټیچ کې هیډنګ راغی بس متصل د دې لاندې د دې دا نوم هم څنګه شي ولیکلی شي دا رو بنده شوه د دې رو نه ښکته برخه کې لاندې دلته ځان سره زه یو بله رو اخلم TR سٹارټ او TR دې ځای کې څنګه شو کلوز شو دې ځای کې اوس ځان سره یو بل TH اخلم د ټیبل هیډ دپاره او دې ځای کې ځان سره سمپل زه لګوم څه چې فون نمبر اوس لکه څنګه چې ګورو د دې ټیچ لاندې د دې ټي ډي ویلیو راغله همداسې د دې فون نمبر لاندې چې زه کله اوس وغواړم rowspan نه استفاده وکړم بس سمپل دلته راځم دې ځای کې لاین سره لیکم rowspan دا rowspan څنګه ده ما ځان سره ټایپ کړ څومره روګانې هماس لکه colspan کې چې ما ویلي دوه دانې روګانې دلته راشي دلته راځم یو قیمت دلته ورته پاس کوم د ټي ډي په مرسته باندې یو فون نمبر پرته دا فون نمبر شو ټیک ده او دوهم چې کوم ته د دې رو نه ښکته ځکه رو چینج کېږي که نه یو کالم په مقابل کې دوه روګانې واقع کېږي نو بیا دلته راځم مجبور یم یو بل TR هم ځان سره والم TR سٹارټ او TR څنګه شو دې ځای کې ور کلوز او سمپل د دې سایل راځم ځان سره یو ټي ډي ټایپ کوم چې کله ټي ډي ټایپ کوم د دې داخل کې به ځان سره بیا زه یو بل فون نمبر ټایپ کوم کدا اوس کنټرول اس کوم او سمپل دې ځای نه دا ریفریش کوم تاسو وګورئ چې د یو کالم په مقابل کې دوه روګانې راغلي مخکې به د یوې رو په مقابل کې دوه کالمونه راتلل مخکې به د یو خو اوس دلته وګوره د یو کالم په مقابل کې څه راغلل دوه روګانې راغلي که زه وغواړم چې د دې دغه ویزیبیلیټي د دې پیج سره څنګه شي برابر راشي د ټیبل سایل راځم دلته نه سټاپ لای کوم ټیبل باندې سټایل ورډ د دې څنګه کا 100% کا کنټرول اس او دې ځنه دا ریفریش enough for today next task the para further